আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা আশরাফিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান তাবিআহুম বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। দা দুনিয়া চিকলা রেজা রেজাশি, দা কিয়ামত আগা রোজ রা করিবাশি, دا غرز د قائم دون مخ کی په دې دنیا کې با یو سو غټ نشانه او نخې دا ظاهریږي، او دا غټ نخې او نشانه با اچانک یو بل پسې پر لپسې را ظاهریږي، چې دا غي تفصیل د حذیفه رضی الله تعالی عنہ په حدیث کې صحیح مسلم کې لس نخی دی. امام مهدی راتلل، دجال را پیدا کیدل، د عیسی علیہ السلام د اسمان نه نزول، پس داغی نه بیا بل غټه نخا دی دنیا کې چې رونما کیږي با، او دا قیامت پر رانږدې کیږي، دا دنیا با ریزه ریزه کیږي، هغه د یاجوج او ماجوج راوتل دی. مونږ تاسو ته یاجوج ماجوج وایو. ناظرین کرامو، نن انشاءالله درس کې یاجوج ماجوج باره کې به خبره کیږي چې دا څوک دي، دا څه دي، دی کوم ځای دی، دی به څه کوي، او د دی اخري نتیجه به څه وي. قرآن او د احادیثو تعلیمات، قرآن او د احادیثو نصوص مونږ تاسو ته د یاجوج ماجوج باره کې چې کوم معلومات راکوي، هغه دا چې دا یو دوه غټې قبیلې دي، د نوح علیه السلام زوی یافث، ثام او رحام، دا درې زامن د ده نه، د دې نه پس د نوح علیه السلام د دغه درېو اولادو نه پس د دنیا دا انسانانو دا نظام جاری دی. نو یافث د اولادونه دا دوه قبیلې یاجوج او ماجوج ډېرې لوی عظیمې قبیلې د بني آدمونه، د الله د مخلوقاتونه، د انسانانو یو قسم دی. دا یاجوج ماجوج دا په دې دنیا باندې موجود دي، هوسم شته، خو زموږ ستاسو نه اوجل دي، پټ دي. د هغې وجه سوا چې دا دوه قبیلې وي، دی به ډیر شر او فسادونه کول، خلق ته ډیر تنگ و. نزول قرنین چې یو نیک صالح او مؤمن بادشاہ تیر شوی دی، قرآن مجید کې د هغه نظریه، د هغه عقیده او د هغه خسړیتوب د الله خوښ شو، نو هغې باره کې مستقل یو دوه رکو کې سوره کاف کې د هغه واقعه را نقل کړې ده. لکه یهودیانو نبی صلی الله علیه وسلم تپوس کړو چې دا ذوالقرنین څوک دی، بنی اسرائیل څنګه مصر ته راغل، روح څه شی دی، نو په هغې کې جواب الله رب العالمین طرف راغلی و، یسألونک عن ذی القرنین. هغې په جواب کې الله رب العالمین د ذوالقرنین دا پوره واقعه په سوره کهف کې بیان کړه. د ذوالقرنین بادشاه له الله رب العالمین وسایل ورکړي و، اسباب ولا مهیا کړي و، د الله توحید، د الله نظام په علاقه باندې، په ملکونو باندې نافذ کړو. د یو پیرا مشرق سیک تلاړ، بیا مغرب طرف ته خپل فوجونه روان کړل، بیا د دنیا د ځمکې بل یو سیټ ته چې کله روان شو، نو الله رب العالمین فرمایي ثم اتبع سببا حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. یو دوو
غرونو منځ ته لاړ چې وکتل په هغې منځ کې یو قوم دی، هغې په خبره باندې نه پوهېږي. دغې خلکو ذوالقرنین ته ووي چې دې علاقه کې یو مخلوق دی، یاجوج او ماجوج، ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض. اے بادشاه، ته ډېر نیک بادشاه یې، دې علاقه کې دا دوه قبیلې دي، دې ډېر شر او فساد کوي. کچرې ته وغواړي موږ به تا سره تعاون وکړو، مدد به سر وکړو، پیسې به راجمع کړو. ته زموږ عادی په منځ کې سر رکاوټ جوړ کا، کم پل جوړ کا، کم دیوار جوړ کا، چې موږ د دوی نه محفوظ شو. نو دغې وخت کې ذوالقرنین د خلکو نه د بازو او د زور طاقت واغستو، هغه زور او طاقت استعمال کو، مزدوران واغستل او خپله پیسې ولګوله، او دغې قوم او د یاجوج او ماجوج په منځ کې یو دیوال قائم کو. سد ذوالقرنین تاریخ کې هغې ته وایي چې د لوهې نه او د ترامبې نه دغه دیوال مضبوط جوړ کو. دغې نه پس الله دا یاجوج ماجوج د انسانانو، عام انسانانو نه اوجل کړي دي، د هغې نه پټ کړي دي. دی همیشه یاجوج او ماجوج کوشش کوي، هر ورځ دا کوشش کې لګیاي چې دغه دیوال مات کی، په دې باندې کوششونه کوي ماتولو. ماښام پورې کار وکړي، بیا واپس شي چې زه سهار به نور کار وکړو. ذوالقرنین بادشاه چې دا دیوال وکړو، خلکو ته وایي چې اوس په تاسو دا یاجوج ماجوج څه نه وایي، او دا ټول د الله فضل دی په موږ باندې دی، کې زموږ څه کمال نشته دی. د هغې وخت نه دا یاجوج او ماجوج الله د نورو عام انسانانو نه جدا کړل، او د دې شر نه د عام انسانان محفوظ کړل. د عبارت کې د نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، عمران ابن حسین د دې حدیث راوی دی. نبی صلی الله علیه وسلم یو سفر کې موږ باندې دا دوه آیاتونه تلاوت کړل چې اے خلکو خپل رب نه ویریږئ، یقینا د قیامت دا زلزله دا ډیره سخته ده، دومره سخته زلزله په کوم ورځ چې دا زلزله دا انسانان وویني، نو پای ورکوونکي زنانه به خپل هغه پای سکون کې بچې ایر کی. حالانکه دغه وخت کې د مور ټوله مینه محبت په دغې شیرخوار بچی باندې، پای سکون کې بچی باندې، خو زلزله به دومره سخت وي چې دا بچی به ته ایر شي، د هغه هغه پایسکل به ته ایر شي، تر دې چې وتدع کل ذات حمل حملها، هر حامله زنانه به خپله حمل وغورځوي، د هیبت د وجې نه، د ګبراهټ د وجې نه، د خوف د وجې نه، دومره سخته زلزله به وي. ته به وینې چې دا خلک به په نشه کې، وما هم بسکارا، الان کې به دا به نشه نه وي، خو د الله عذاب، د الله د قیامت راتلو هغه زلزله هغه دومره سخت وي چې دا خلک به ته به وګڼې وای چې پریان پر راغلي، مرګي والدي یا په نشو کې دي. دومره سخته هیبتناکه ورځ نبی اسلام خپل ملګرو سره په سفر کې نوازنو، او دا درس یې وکړو، دا آواز یې وکړو. صحابه کرام چې دا دوه آیاتونه واورېدل، نبی اسلام خواته راجمع شول، نور هم رانږدې شول. نبی اسلام ورته ووي، اتدرون ای یوم ذاک، تاسو ته پته ده د الله دا زلزله به چې راځي دا په کومه ورځ باندې راځي؟ دا خلک پچې د مور به د پای ورکوونکي بچی نه غافله شي، حامله به خپل حمل وغورځوي، خلک په نشه کې تا ته معلومیږي دا دومره سخت ورځ پته ده کومه ورځ ده؟ دا داسې ورځ ده چې آدم علیه السلام به الله ته آواز وکړي، نو الله به ته ووایي یا آدم ابعث بعثا الی النار، د خپل اولاد نه یو ټولګی را واخله او د جهنم طرف ته ورخوشی کان، جهنم هغه عیسی خپل د اولاد نه راواخله. فیقول یا ربی وما بعث النار، اے الله، د آدم به ورته ووایي علیه السلام، د اور عیسه څه ده؟ د اور عیسه څومره خلق دي؟ الله رب العالمین ورته ووایي، من کل 1999 فی النار و واحد فی الجنه، د هر زرونه یو جنتی او دا 999 دا جهنمی دي. زمانون دومره سخت ورځ
چې آدم علیه السلام ته به الله ووایي چې د هر زرو نه دا 999 دا د جهنمي سره د اور سره دا یو د جنت سره خپل د اولاد نه د هر زرو نه 999 د جهنم طرف ته ورخوشه کا. صحابه کرام چې دا خبر واورېده قال عمران فابلس اصحابه. صحابه کرام ډېر مایوسه شول، خپه شول، غمجن شول، ځکه د غم جنیدو وخت دی. چرته الله رب العالمین صحابه کرام پریشان شول په مونږه دغه 999 کې حساب نه کی. صحابه کرام وویرېدل، هغوی به یارېدل د دې نه. نن سبا مونږ دا صرف کیسې او کهانه ګڼو. د مارونو په آخرت باندې ایمان مضبوط کوي، د آخرت فکر کول پکار دي، د جهنم نه ځان بچ کی، جهنم د اور نه اگر کوي یو کجوره چارم خیرات ورکوي. ډېر اسانې طریقې د اور نه د بچ کېدو، خو مونږ تاسو غفلت کې پراته یو، هغې ته هم توجه نشته دی. صحابه کرام ډېر خفه شول چې دا خبره واوسته چې د هر زرو نه 999 جهنميان یو جنتي. فابلس اصحابه حتی ما ازحکو بضاحکه، تر دې چې هغې کې د خلونه هغه خندا لوکه شوه، چا په کې چا خندل نه، خندا ول ورتله نه، خندا طرف ته توجه نه وه. نن مونږ دومره غافله وو چې دا خبره به هیڅ نه وي او په بړکه بړکه به خاندو، ځان نه به د تفې جوړوو، بل پسې پچموزې کوو، قوم رالګي بل قوم پسې، زنانه رالګي بل زنانه پسې، یو ملګر رالګي بل پسې. دا پچموز زمونږ عادت ولې دی؟ زمونږ زړونه سخت دي، آخرت هم هېر کړی دی، اور هم مخامخ نشته دی. صحابه کرامو چې کله دا خبره واورېدل نو هغه خندا یې بالکل د خولو نه ورکه شوه، ډېر غمګم شول، خفه وو. نبی صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل اے زما ملګرو، پوه شئ او خوشخبری واورئ، عمل کوئ او خوشخبری واورئ. فوالذی نفس محمد بیده، قسم دې زما په هغه ذات چې زما نفس د محمد نفس د هغه په لاس کې دی، انکم لمعا خلیقتین ما کانتا مع شیء قط الا کسرتاه یأجوج ومأجوج ومن هلك من بني آدم وبني إبليس. چې خوشاله شي په څه خبره؟ په دې خبره چې ای زما امته، تاسو د هغې دوو مخلوقاتو سره به یئ. کم دوه مخلوقات؟ یأجوج او مأجوج او د ابلیس د اولاد نه، یعنی جن او یأجوج او مأجوج د هغې سره به یئ، خو تاسو به په هغې کې ډېر نه یئ. دا ګوره یاد وساتئ، ستاسو تعداد به د هغه جهنمیانو کې کمی، بلکې د یأجوج او مأجوج او د ابلیس د اولاد او د جناتو اولاد جناتو تعداد به جهنم دغه عیسه کې ډېری. د دې وضاحت بیا محمد رسول الله نور مکو څنګه قال عمران بن حسین فرمایي فأسري عنهم. صحابه کرام لږ خوشحاله شول، لږ مایوسي ماته شوه. ثم قال اعملوا وابشروا، ای زما صحابه کرامو عمل کوي، عمل کی کوشش کوي او خوشاله شي. فوالذي نفس محمد بيده ما انتم في الناس، نئی تاسو په دغه جهنميانو حصہ کې، الا كالشامه في جنب البعير او كالرقمه في ذراع الدابه. ستاسو مثال یا ستاسو تعداد په دغه جهنم دغه حصہ کې 999 حصہ کې و دومره لکه څنګه چې یو اوخ مانتی دی یو داغ اغه زای سمرخکاری، یا په یو زناور باندې اغه داغ اغه زای سمرخکاری. دومره تاسو به لیدلې په زناور باندې خلک داغ لګی، نشان لګی د علامې د پاره. اوس دغه نشان او د اوخ اغه پورا نور جسم سمره مناسبت دی، ان دومره کم ان جهنم په دغه سکه محمد رسول الله امتیان اغه ډیر کمی. دا وجه صدا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت طرف ته اشاره ده. نو موږ نه هم پکار دي چې د رسول الله حقیقي امتیان جوړ شو، دا نه چې سبا موږ رسول الله ته مخامخ لاړ شو، هغه زموږ نه مخ واړی، هغه مخ اړی د هغه خلکو نه چې د هغه نه پس په دین کې ځان نه طریقې جوړې کی، هغه مخ اړی د هغه خلکو نه چې هغه د هغه شکل صورت مطابق خپل شکل صورت نه جوړی. دا ځان نه خبره نه کوم. محمد رسول الله مدینه کې ناستو، یو دوه مجوسیان را غټ غټ برېتې پرېښې وو، ګیرې خریلې وې، رسول الله ته مخ واړو، هغوی بل طرف ته راغلل کېناستل. نبی اسلام ته بیا مخ واړو، درېمې پېړۍ ته بیا مخ واړو، ته پوښتنه تو کو من امرکم بهذا، تاسو ته د ګیرې خریلو او د برېتو پرېښودو حکم چا را کړی دی؟ هغې ورته وایي زموږ بادشاه موږ ته حکم را کړی دی. نبی اسلام ورته وایي امرنی ربي
ان اعفو اللحا ما تزما رب دا حکم کړی دې زګری پریدم زګری معاف کم او تاسو تاسو بچا دا حکم را کړل زما محترمو تاسو نو سوال کوم هغه رونو نه هغه مشرانو نه چې کوم دا ګری خړی من امرکم به هاذا تاسو ته چا ویل چې دا ګری خړی کو زمون جواب دای چې زما خزه بدګنی یا زمون جواب دای چې زه خل ازوان ما بیا بد قارم دا زمون خپل د زړه خبرې دي کني تاسو وګورئ ډیر خلق تی ګری پریخي دي انبیانو نه خسته سو کنيشته ټولو ګری وي دا سکم تاریخ کې ما واقعا نه دلیدلی نه وی اوریدل چې کوم ګری خړی پسې چا یو نو کټ کړی داغه په محبت کې یا داغه په خایس کې خو تاریخ نه قران مجید په دې گواه دی چې ګری والا انسان پسې خلکو خپل ګوتې کټ کړل دی ویني به یول دی یوسف علیه السلام مخامخ دی د خپل ځان لپاره د دروغو تسلی پرې دی بلکې خپل محمد رسول الله ته وګوره هغه څنګه عمل کړل دی په هغې ماتې عمل کول پکار دی محمد رسول الله مخ اړی داغه چانه چا چې ګری خریلی دی محمد رسول الله مخ اړی چانه چې څوک بدعات په دین کې سوا کوي بدعتی دی لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه به په حوض کثور باندې انتظار کوم پل د ملګرو دی کې بس کسان راشي ډیر مونځونه به کړي دا مخونه لاسونه د اودس د وجې نه پړکیږي او چې کله زما را نږدې شي فرشتې به زما لرې کړي زه به ورته وایم چې دا زما ملګري دي ما ته به وایي چې تا ته پته نشته چې که دنیا نه لړې ما احدثو بعدک ستا په دین کې دې څه نوې نوې کارونه ایجاد کړي وو نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څو فرمایل چې زما د امت به دغه جهنم پیسې کې دومره کمی لکه څنګه چې یو داغ نسبت ته په نسبت د ټول بدن په اوخ باندې داغ ولګو داغه په خپل باندې هغه داغ څومره زیات دی د دې نسبت اندازه ولګو ټول بدن سره دا ټول بدن 999 او دغه یو داغ پکې مثلا یو عیسی سار کا یو عیسی صاحب کا دا د محمد رسول الله د امت د کېدونه یو شرف ته موږ هم پکاله چې حقيقي امتیان جوړ شو حقيقي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت وساتو باقی 999 کې به ډیر تعداد د چانه جناتو او د یاجوج او ماجوج نه وي دا رنګي د یاجوج او ماجوج په تعداد مبارک راځي اگر ډیر زیات دي ادمره زیات تعداد کړي کچھ نه باغی باندې دا دیوال لا کولاو کړی شي نو پر خلکو باندې به ژوندۍ خراب کړي دومره سیوا دیغه دومره داغی تعداد دی ولن يموت منهم رجل الا ترك من ذريته الفا فصاعدا ای کی یو انسان ای کی یو تن نمری مگر ځان نشاتا یو زر خلق پری دی یو زر اولاد ځان نشاتا پری دی دومره داغی تعداد سیوا دی یو بل روایت کی داغی سه صفات راضی داغی په بارک راضی چاغه وړو وړو سترګو والدی دا مخونه بالکل پلین دی دا مخونه بالکل هموار دی ډال پشان دا غي وخته اغا تور سرمایل دی تور او سرمایل دی یعنی تور وخته دی په غي تور والی کی سور طرف ته دا وخته لګ مایل شوی دی دا رنگی دا غي په بارک راضی چې کم خو مخ کی دا خو انداز راکوجی ته بچ یو سیلاب دی دومره دا غي تعداد راضی دی با دا صد دی ذوالقرنین ذل قرنین بادشاہ چې په دې باندې کم دیوال ول دی د دنیا نه جدا کړل دی فساد او فتنې د دنیا خلاص کړل دغه دیوال به دی راماتی او دغه نه پس به بیا د دنیا ته راځي او په دې کې به فسادونه په دې کې به انسانان قتلی او خپل هغه فساد او انتشار به خوري لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی بارک فرمایي چې دی به څنګه دا دیوال ماتی ابو هريره رضی الله تعالی عنہ حدیث دی ثم يحفرون كل يوم حتى اذا كادوا يخرقونا دی هر وخت دغه دیوال کنی او قریب هر ورځ چې اوس په ختم کی ما خاموږی سار به نور کو او ان شاء الله تی رشی نو سار ل بیا غ دیوال برختی او د الله رب العالمین یو نظام چې د انسانای په دقیق طریقه سره محفوظ کړی دی چې کله قیامت را نږدې شي او قیامت د اخر او ژوند دی کې به یو تن ان شاء الله وي نو سار ل ګوري راپاسی ناغ دیوال به تر اخ کی ځای پوری کم ځای کی بیګا پریخی دا طول عمر دی هر شپه دا دیوال را دا کی چې په دنیا حمله کو او ان شاء الله نه وي په دې کې ډیر حکمتونه دي یو حکمت دا چې الله رب العالمین په دې ان شاء الله کې ډیر برکت هي دی کم کس چې ان شاء الله وي خدا کار او کو نوم په کې برکت کو او نشم په دای کې د انسانانو لپاره خیر او برکت نه ان شاء الله په هر کار کې وای کو چر دو کارای لځي هر سچکار کا پای کی انشاء الله وای چې انشاء الله زبدا کار کوم انشاء الله دا کار به داس کیږي چا سر وعده کای نو وعده کی مت انشاء الله خدای الله خو خی انشاء الله کلمه
دا ویل دا ځان سره محفوظ کول پکار دي. یاجوج ماجوج باره کې قران او حدیث کې ډیر نصوص راغلي چې دا یو مخلوق ته دا برازي د قیامت د علامونه دا یو علامه ده. پدې باندې موږ تاسو له ایمان ساتل پکار دي. دی یو پزماکه کې فساد کې فتنې به کوي تر دې چې زماکه کې به ټول انسانان قتل کې مؤمنان به دینه محفوظ شي او بار غرون ته به تختی. عیسی علی السلام سره د مؤمنانو به غرونو کې بر اوچتی. بیا به عیسی علی السلام دعا وکړي د الله نه چې یا الله دی بس ډیر مونږه تنگ کړو او ډیر فساد یو کو په زماکه کې, نو الله به د عیسی علی السلام د مؤمنانو دعا قبول کړي او دی به بیا دی ماته به الله به یو حوارا مسلطه کی او دی په دې سټونو کې به یو پوړه دانه راوخیږي. داغي دانه په وجبان ته ودا ټول مرداران شي مړ بشي. بیا به الله رب العالمین د ځمکه چونکه بدبونه بډکه شوی فساد نه بډکه شوی, الله به یو موسیدار باران راوړي. دا باران به ټول سیلاب سره د دې دا لاشونه وړي. ان شاء الله دې نور تفصیل به پسې درس کې بیانېږي. الله رب العالمین دعا ده الله رب العالمین ته قرآن و حدیث مان دے دپوئے بیا پاغی مان دا عمل کو توفیق نصیب کی. اقول قول هذا استغفر الله لی ولکم ورسائل المسلمین.